هو اشك سره درنگ تور وی سب پور وی جنا کور تل وی دا بچک مړو شو سب ووشی زرگر کمړو شو جنا کای بخواری شی شعر کی چ مستی نی وی شوخی نی وی نو سب وی زخم کی چ سړی ک نی وی سوی نی وی نو سب وی او دا خو وچ په وچ دې کاپیرو کاپیر کړی يم زلګی چې الله نوی نبی نوی نو سبې. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، تاسو ګورئ نیم رضا ټی وی. ګرانو کتونکو، را سره یو دوا په جندلی نمونه اج جعفر شاه درویش د مصری باندې اوسیدونکو دا احسان رحمان د کمزې خیر آباد خیر آباد خیال آباد کې خیر آباد خیر آباد اوسیدونکو احسان زله نوشره ا ډیر خلک پیژنې او ډیر زیات وایرل بلګه مونږ جعفر شاه سی وګوري د بلا خلکو سره دغه مرکی شوی دی د نموړو شهرانو سره د نموړو خلکو سره دغه مرکی شوی دی او تاسو به دغه شیشه باندې کتلی دی اوس دغه ملګرو د خوښش دی چې ټپې ریکارډ کو نو د تاسو او د مونږ یو یو ټپه به ټول د هغه طرف به شروع کیږي نومبر جعفر شاه بیا احسان رحمان او بیا نیم رضا 1 2 3 گو سٹارٹ اشکی مکوے علاما اشکی زلکی پر خرونا جوڑوینا او اشک سڑے درنگ تور وی سب پا اور وی جنا کور اٹلے وی را او دا مست مست او جانا زما پسر جانان دے کزی پریدم دا کسو ملنگ بشینا او جانان ملاړو د بلچا شو زید جون پا نیملار کې پری خود ما او جانا زما د دام واورا که خلق ار سرا توای نی منا ما او ملنگ دوا گټ دیو کې یو د خر ټول کو بل دیو کړل دی دنونا او چې چرته زی خلاته وایا چې د هم زولو نه دې نکړم تپوسونه او چې چرته زی خلاته وایا چې د زړه کډا در نه مخکې مخکې وړم او شکی وې جدای نه وې یا خدای په در کې بد سو کم شوی وونه او شکی مکوې علاما یو کال میکړلی ونی بغرزید ما او مین میکړی رختیا وایم دروغ چی وایم د زړه مجبور یا با یار کی بخله گوچ دی مړکم چه دی زما په جانان وا چولا سونا یا ولدی چې رامین شاه اوس را توای زړګي صبر کا مینا او که په پولیس کې خدای افسر کما رکی بتا با اپټا زولندو ما او بچا کمړو شو سب ووشی زرګر کمړو شو جن کوي بخواری شینا زما جانان زما جانان دے که په بازار می خر سوی ور سر زما او جانان ټینګ غاړه را کا دواړه لاسونه می کولاولی ولیدی دا او می نه دې پټا پاتې ما شا او رب دې رسوا کچ تاوان در باندې شو مو تیر شو تیریږي دوران د دنیا او تیر شو تیریږي دوران د دنیا یا پاتې بنا شیشان د دنیا او تیر شو تیریږي دوران د دنیا